باندې څوک نه خفه کېږي زمانه غیر په ما باندې څوک نه خفه کېږي زه مړی ژوندی هم صرف د ځان سره کومه زما د لاسو ګل کله تر تا پورې در رسي خو هسې سلاګانې د باغبان سره کومه زما د لاسو ګل کله تر تا پورې در رسي خو هسې سلاګانې د باغبان سره کومه څو شعرونه نور چې مې هجر کې سلګۍ وړې وړې کړې چې مې هجر کې سلګۍ وړې وړې کړې د بیلتون بټۍ مې څه په چل سړې کړې چې مې هجر کې سلګۍ وړې وړې کړې د بیلتون بټۍ مې څه په چل سړې کړې یوې کونډې خپل وجود بچو له خرڅ کا یوې کونډې خپل وجود بچو له خرڅ کا یو ماړه پې د هوس سترګې مړې کړې یوې کونډې خپل وجود بچو له خرڅ کا او یو ماړه پې د هوس سترګې مړې کړې چې سبا به مې د زوی نه حصه غواړي چې سبا به مې د زوی نه حصه غواړي یو سړي لوڼه په کور باندې زړې کړې او چې سبا به مې د زوی نه حصه غواړي یو سړي لوڼه په کور باندې زړې کړې یو هلک شه بې وفا واده یې وکړه یو هلک شه بې وفا واده یې وکړه یو جینۍ د لاسو لر د چا کړې کړې یو هلک شه بې وفا واده یې وکړه یو هلک د لاسو لر د چا کړې کړې او ستا حسین یې تمدار دی پس د مرګه ستا حسین یې تمدار دی پس د مرګه او خوش نصیبو په دنیا هورې زړې کړې ډېره زیاته مننه د امن لږ کمی دی ګینې یار زما وطن کې دا نور ټول نعمتونه دي بېسیار زما وطن کې پخوا به د وطن جنډه د سکول پېژنګلو وه پخوا به د وطن جنډه د سکول پېژنګلو وه خو اوس وي پې تاو شوی کنډتار زما وطن کې پخوا به د وطن جنډه د سکول پېژنګلو وه خو اوس وي پې تاو شوی کنډتار زما وطن کې واقدارو کو اغیارو له لیسنس ورکړی نه وی د حسن بچا نه کولی ښکار زما وطن کې ډېره زیاته مننه دا څو شعرونه به زاړه ووایم چې غم چې دی اشنا ګزاره کړې ده څه ناڅه مې بیا ګزاره کړې ده غم چې دی اشنا ګزاره کړې ده څه ناڅه مې بیا ګزاره کړې ده څه خبرې اوس ټوپک له نه بیایي قام لږه زما ګزاره کړې ده څه خبرې اوس ټوپک له نه بیایي قام لږه زما ګزاره کړې ده راغله زنکدن کې په خندا یې وې راغله زنکدن کې په خندا یې وې ښه ده اوس خو تا ګزاره کړې ده لږې لږې ږده خپلې نتکۍ لتې لږې لږې ږده خپلې نتکۍ لتې اوس زما تنخوا ګزاره کړې ده نتاج صاحب وایي د نتکۍ هغه نور شعرونه ووایه داسې دی چې انسانه د انسان په زړه کې کور ځان له پیدا کا که وینو بده نه ده داسې نور ځان له پیدا کا تعلیم و تعلم سره یاري وساته کلکه تکړه شه خپلو مټو کې دې زور ځان له پیدا کا زما والی امیل او نتکۍ خرڅه که جانانه زما والی امیل او نتکۍ خرڅه که جانانه د خان د کور زو چرته کې کور ځان له پیدا کا زما والی امیل او نتکۍ خرڅه که جانانه د خان د کور زو چرته کې کور ځان له پیدا کا پرون مې راته مور ویل چې حسینه فلانې ویلې زما په شان ښایسته تکړه انګور ځان له پیدا کا راغله زنکدن کې په خندا یې وې ښه ده اوس خو تا ګزاره کړې ده لږې لږې ږده خپلې نتکۍ لتې اوس زما تنخوا ګزاره کړې ده ستا د خلکو بد پرون تندي وړمه ټول عمر مې دا ګزاره کړې ده ستا د خلکو بد پرون تندي وړمه ټول عمر مې دا ګزاره کړې ده سر ته مې وه ناسته په ژړا یې ویل اجز صاحب سر ته مې وه ناسته په ژړا یې ویل